د امازون زده کولو نه مخکې تاسو له کم کم سکلز زده کولو ضرورت دی، مطلب امازون اکاونټ جوړولو نه مخکې تاسو له کم کم سکلز زده کول پکار دي چې په هغه باندې د هغه په ترو باندې تاسو امازون اکاونټ چلولی شئ. السلام علیکم ملګرو جنید خان، ما څه کوېشن دي چې کله ما یو څو ویډیوز د امازون باره کې جوړ کړی دي، نو ډېر زیات کوېشن ما نه په انباکسو کې خلک یې هغه کوېشن ما دلته ځان سره لیکلي دي، په هغه باندې تاسو لازم مکمل معلومات درکوم چې کم کم سکلز د تاسو په پکاري انویسټمنت باره کې، ایف بی ای باره کې، ایف بی ایم باره کې، نو ویډیو مکمل کو. ډیر مرګری مان انباکس کې تاسو کوي، نو زه انډیویجولی ایله جواب نشم ورکول، د ما ټول انباکس ډک دي، نو زه هم چې ویډیو په جوړ کم تاسو سره به شریک کم، نو چې چا کم کم کوېشن وي تاسو اٹومیټیکلی دی ویډیو کې زه کلیئر کم. صحیح شو، ټو نه پہلا خو راځو د سکلز باره کې چې سکلز کم کم ضروری دي د امازون اکاونټ چلولو لپاره. ټو نه پہلا خو کم سکل پکې ډیر موست امپورټنت دی، خو انګلیش دی، چې په انګلیش باندې کم از کم چې تاسو پوهیږئ، ریډ کولای شئ، چا جواب ورکولای شئ، د چا په خبره باندې پوهېدای شئ، نو دا انګلیش چې کم دی ټو نه پہلا خو انګلیش دی. ورپسې دویم چې کم دی مایکروسافټ آفس چې ولا ویل شي، او هغه کې ټو نه زیات ضروری ایکسل دی، چې په ایکسل باندې تاسو پوهیږئ، کم از کم چې په ایکسل باندې پوهیږئ، ایکسل شیټ تاسو جوړولی شئ، ای کې تاسو کم پروډکټ هانټنګ کوئ چې کې تاسو خپل ډیټیل لیکلی شئ چې دا پروډکټ ما هانټ کړی، دا ریټ ته دی کې دومره پروفیټ مال پاتې کیږي، لکه مکمل ایکسل شیټ تاسو جوړولی شئ. دا چې کوم ورپسې بیا چې کوم دی انټرنیټ براوزنګ دی، چې تاسو له براوزنګ درځي تاسو یو پروډکټ هانټ کولی شئ، تاسو ګوګل کې کتې شئ چې دا پروډکټ په دې مارکیټ کې سره اٹ دی، په علی بابا کې سره اٹ دی، مختلف مارکیټونه دي، هولسیل ډیلران دي، چې په هغه باندې تاسو سرچنګ کولی شئ چې مختلف پرایس تاسو راوښ کې شئ، براوزنګ چې ولا ویل شي ګوګل په ترو، یا سرچ انجن ډیر زیات دي، چې کوم سرچ انجن هم تاسو یوز کوئ، خو چې کم از کم تاسو یو پروډکټ هانټنګ د پاره براوزنګ کولی شئ، تاسو کتې شئ، سرچنګ کولی شئ. ورپسې دینه علاوه جی میل اکاؤنٹ دے، چتا سو جی میل مطلب اکاؤنٹ ہینڈل کول شی، جی میل کتا سو ای میل بل کمپنی لکوی یا یو مرگری لکوی، یا مطلب ای میل کول کمپنی ل ای میل کول یا یو مرگری ل ای میل کول، ان باکس قتل مطلب چتا سو جی میل اکاؤنٹ باند پی گئی، جی میل اکاؤنٹ جوڑو ل شی، خلق ل ای میل کول شی، پدی باند ایٹ لیسٹ چتا سو پی گئی، دا در سلور سکل دی جدا دا امازون دا پر ډیر زیات ضرور دی، ورکه کم کم دی مین انگلش شو، مایکروسافٹ آفس شو، انٹرنیٹ براوزنگ شو، اور ورپسې چې اخر کم دی هغه دی جی میل اکاؤنٹ، چې تاسو جی میل اکاؤنٹ مطلب ہینڈل کولی شئ. ورپسې بل کوېشن ما نه کم ډیر کسان کوي چې دی کې څومره انویسټمنٹ په مونږ کوو، نو دا خو یار تاسو په پروډکټ باندې ڈیپینڈ کوي، یو کس ته په پاکستان کې اوسیږي نو هغه ایف بی ایم نشي کولی، ایف بی ایم بغیر انویسټمنٹ هم ته کولی شي، مطلب که تاسو سره پیسې نه وي ته لاړ شه مارکیټ کې تصویرانو باسا په خپل اکاؤنٹ کې ایڈ کا، چې کله پی آرڈر لاړ شي ته لاړ شه مارکیٹ کې واخله او بیا ڈیلیور کا، دا خو ایف بی ای شو. خو پاکستانیان انفارچونیټلی هلته امیزون شته دی نه، بدقسمتی ده مونږ دارا، نو ای صرف ایف بی ای کولی شي چې کم کسان په پاکستان کې اوسیږي د پاره زوی، نو ای بیا و چې موږ څومره انویسټمنٹ په دې کې کوو، نو انویسټمنٹ په پروډکټ باندې ډیپینډ کوي. اوس ما نه سره یو کس کوېشن وکړو، وای ما سره خو دومره پیسې نشته، ما له وای چې کم از کم څومره پیسې، نو ما وای کم از کم چې 500 پورې ډالر یا 300 400 300 نه خو کم نه، ځکه چې ته اوس علی بابا نه پروډکټ اخلي یا هغه ته خپل ټارګټ مارکیټ له لګې، لیټ سپوز تا اکاؤنٹ چې کم دی سره اکاؤنٹ تا د یو کې جوړ کړی دی، او ته علی بابا نه چاینا نه پروډکټ اخلي او ته یو کې ته لګې، نو تقریبا 100 ډالر خو چې کم دی اب رستا ڈلیوری چارجز راځي، او بل پروڈکٹ پتہ یو پروڈکٹ خطا علی بابا نه درکای، کم از کم دا خپل بیا دار چا خپل پالیسی وی، نکوس یو پروڈکٹ ته خوخ کو نه غتا ل یو پروڈکٹ خو نه درکای، یو پروڈکٹ چې ته علی بابا نه خلی چاینا نه خلی او یو کې سٹور ته لګي، نو به تر ډیر ګران پروجی کم از کم ته 10-20 پروڈکٹ یا خلی، مطلب 10-20 آئٹم به یو پروڈکٹ اخلی، لکه لیټ سپوز زه به یو مثال در کم، یو بالپن دا بالپن مسالہ کې زه به دې مثال، نو دا یو بالپن خو به تنه ته به دا کم از کم 20-30 اخلی، اب بیا ته پیک کې علی بابا والا بیتا لا پی کئی، اب بیا رستا ٹارگیٹ سٹور لگی، یو بالپن خو بتنا لی خام خا زیاد پاخلی، او یو اغی الوڈ کوم نا دا هر چا دا هر ایک اپنی خپل پالیسی وی، نو انویسمنٹ پاک سٹارٹ کی دیر وی. خو بل رازو دا سکلز طرف لی، سکلز دا کئی کئی اوکس غریب دے وی ما سر پیسی نشتا زی انویسمنٹ نشم کولی، نو مالا دا امیزون ضرورت نشتا، تا امیزون از دا کا دا سکل از دا کا تا دا بلچ اکاونٹ هم ہینڈل کولی شی، تا با ورچول اسسٹنٹ والا ویل شی دا بلچ اکاونٹ اگا ہینڈل کئی، نو کتا سر پیسی موینا انویسٹر با بولی اب انویسمنٹ تو کی تا بولا صرف اکاونٹ ہینڈل کئی تالا پر آگے سلری ملاوی گی. سکلز یو دا تا شی دے جدا برستا پا کار رازی جن کی خام خواب پا کار رازی، یو کس آفیس از دا کڑے دے نو آگا پا کار رازی خام خواب، یو کس آٹو کیڈ از دا کڑے دے، یو کس پراجیکٹ منیجمنٹ والا سافٹویر سمرا ہم دا کمپیوٹر سکلز دی نا تا از دا کڑی کورل ڈرا وغیرہ، نو دا بستا پا کار رازی، نو سکل ضرور از دا کول ضرور دی. ایر کسان با کیمانا دا سی تا پوسو کی چلکا ویزا اتم پاسی ما یا پینزم پاسی ما تعلیم منشتا آیا زا امیزون کولیشم کنا، کولیشی خو ډیر زیات محنت په غواړي، ته به انګلیش زده کې،
ته به په کمپیوټر سکلز باندې ځان پوهې، ته به پهله په کمپیوټر باندې ځان پوهې چې کمپیوټر دې څه شی ده، کم کم سافټویر دی کې انسټالېږي څنګه. لکه چې چا تعلیم نه کړی، انسټالیشن هم لکه بعضې ټایم کې کمپیوټر کې نشي کولی. بیا انټرنیټ براوزنګ خو ډېره غټه خبره ده، نو کولی هر څوک شي، خو بیا خواري ډېره غواړي. چې کم کس مطلب ایجوکیټډ نه دي، ډېر کسان وایي چې اوس یو لسم کې یم، دو لسم کې یم، اوس مې لسم پاس کوه یا زه امیزون کولی شم که نه. نو تاسو له ما سکل زیات که چې دغه سکلز کم از کم تاسو له درځي، آفس شو، دغه براوزنګ شو، جیمیل اکاؤنټ هینډل کول، براوزنګ کول، نو چې دا کم از کم تاسو له درځي، نو بالکل امیزون سو دومره ګران نه دي. صرف دغه سکلز زده کوي. امیزون دن نه بیا سان نه بیا اوس راځو د ایف بی ایم او د ایف بی ای باره کې خبره کوو. ایف بی ایم، ایف بی ای پاکستان والا چې کوم دی، هغه ایف بی ایم نشي کولی. پاکستان کې چې کوم خلک اوسیږي، هغه ایف بی ایم نشي کولی. هغه کسان صرف ایف بی ایم کولی شي، پاکستانیان چې هغه سره مطلب غټې غټې فیکٹریانې دي. سیالکوټ کې لټ سپوز زه بدل د بیټ، سیالکوټ کې سپورٹس فیکٹریانې ډېرې دي. زه خپل یو سپورٹس مین یم، نو زه بدل د فټبال مثال درکم، یا به د کرکټ د بیټ مثال درکم. هلته بیټونه تیارېږي، فټبال تیارېږي، مطلب نو هلته غټې غټې فیکٹریانې دي. ایف بی ایم داسې کوي چې خپل سٹور په یو ایس اے کې کولو کړي، په یو کے کې کولو کړي وي، په دوبئی کې، په دغه کې کولو کړي وي. ای چې کوم فٹبال جوړی یا کرکٹ بیٹ جوړی، نو هغه الته اکاؤنٹ کولو کړي وي، دلته نه الته لیږي په شپ په ذریعہ، په جاز په ذریعہ. هغه چې کوم دی الته هغه خپل پروډکټ لیږي او خرڅ ایف بی ایم دی لویل شي. اوس زمونږ یو عام کسان یو، زمونږ خو فیکٹری نشته دی، مونږ خو عام خلک یو، غریبانه خلک یو، زمونږ فیکٹری نشته. مونږ ایف بی ایم څه کوو؟ مونږ پردی جنریک پروډکټ راخلو، هغې نه تصویر وباسو او په سٹور باندې ورکو، او بیا هغې ته بیا مطلب آرڈر پہ راځو، نو بیا مونږ هغه ډیلیور کوو کسٹمر ته. نو چونکہ پاکستان کې خو ایف بی ایم ویئر ہاؤس شته نه، نو ځکه ایف بی ایم د غریب خلکو دپاره پاکستان کې نشته دی، نشي کولی. ان مطلب هلته ویئر ہاؤس نشته دی، ایف بی ای به صرف کوي. لکه ما او تا چې کوم یو، زموږ فیکٹری نشته دی، مونږ خپل پروډکټ نه تیارو، نو مونږ ایف بی ایم پاکستان کې نشي کولی. مونږ صرف ایف بی ای کوو. ایف بی ای چې کوم دی، هغه انویسٹمنٹ غواړي، هغې دپاره به خامخا ته خپله پیسہ لګې، په هغې به ته بیا پرافټ ګټي. نو داسې شاډ غوندې ویډیو وه د سکلز حوالې سره. هم ډېر کسان ما نه انباکس کې کوشچن یې کوي، نو چونکہ زه هر چا له انډیویجولي ټایم نشم ورکولی چې زه ولله بیا له بیا له ریپلای وکړم. نو په دې وجه ما یو ویډیو جوړه کړه تاسو سره مې شریکه. امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لیک کړئ. ډیره زیاته مننه. والسلام.